رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وایي الله تعالی جل جلاله ته چې ډیر زیات خوښ دی هغه پر وخت باندې لمونځ ادا کول دي. په لمانځه کې بیا بهترین چې الله تعالی جل جلاله ته خوښ دی هغه د جمعې د ورځې لمونځ دی. د جمعې د لمانځه طریقه داسې ده چې لومړی به څوک 4 رکعاته سنت کوي، د هغه څخه وروسته بیا 2 رکعاته فرض د جمعې دا د امام سره په جماعت باندې کیږي، ورپسې بیا 4 رکعاته سنت دي، بیا 2 رکعاته سنت دي. همدغه د جمعې د لمانځه طریقه ده. کوشش وکړئ چې کم وخت خطبه په د جمعې په ورځ شروع سي، که څه هم تاسو پر سنتو باندې ولاړ یاست بس هغه تر پایه مه رسوئ، سلام ګرځوئ، غوږ ورته نیسئ. ځکه پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د جمعې د ورځې خطبه اوریدل د سمایه دا واجب ده پر هر چا باندې. په دغه وخت کې څوک حتی قضایي لمونځ هم باید ونه کړي، که څه هم کم وخت چې یو ځایوالی د واجب او د فرض سره راسي د اصولو مسله ده، نو عمل په فرضو باندې کیږي. خو هر څوک باید کوشش وکړي که چیرې د یو چا څخه د دغه ورځې د سهار لمونځ قضا سوی یو څه یې وختي وکړه، یا په کور کې وکړه. په کور کې چې وکړي که دلته رالی که څوم خطبه یي تا یې اوس پر خطبه باندې راورسېدلې. یعنې مد نظر دا دی چې د خطبې په وخت کې باید څوک په هیڅ شي باندې په بل کار باندې اخته نشي، یوازې او یوازې اوریدل او سماع د خطبې دا پر هر لمونځ کوونکي پر هر حاضر کس باندې دا چې ده واجب ده. نو په دغه وخت کې څوک باید نه نفل وکړي نه بل ذکر وکړي، یوازې او یوازې د جمعې د لمانځه خطبې ته متوجه سي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.